زګو ټوپک راځم ته ماته اوته دهشتګرد بیا وې ته راشه ستنه زو سوال کوم ریکوست ته کوم انصاف ملاویږي دا ټول تاسو ولاګ دستا مټي موږ چراغلی وستا نن دا ها هدایت کاکا زوی د شپږو نمبر په ځای د شپږو ګولو ښکار شو دا غسینه چینه نن درې مده دخل کولې خلق وجنی په دوی سشویری دخل کولی خلق وجنی په دوی سشویری عقل پھوکې دے کسر کې واخشویری عقل پھوکې دے کسر کې واخشویری سلام پاکستان چاچا چې د امن بیرغونه اوچت کړی دی پټ پټ د غټولو پټوپک ایمان راوړی دی قدرمندو میاګانو کلی کې موجود یم تحصیل کاټلنګ دی اور نن دلته تاسو د کور چې د مشران کشران ټول راټول شوي دغه سپینګیری دا هغه ټیکې دی چې الله پاک ته هم حیا ورسي د دوی په سترګو کې اوښکې دي نن کاری منصور چې شپاړس کلن دو دا خو کاری منصور زمونږ یو داسې بچیو چې هغه د دین چینه وه هغه د دین رڼا وه هغه ظالمانو چا چې په ټوپک ایمان روړی دی بې ګنا بې خطا هغه بچی زمونږ نه یوس زمونږ هغه چینه اوچا کړه زمونږ هغه رڼا یې مړ کړه هغه لاټین هغه ډیوه رااله ووجله کم چې با زمونږ کلی روښانه کول د کمې د وجې به چې زمونږ انډر پلی نظام ختمېدو د کمې د وجې به چې زمونږ د ریب نظام ختمېدو د کمې د وجې به چې زمونږ خزت بغز زمونږ نفرتونه ختمېدل چې منصور به تلو او هغه به د قرآن آیاتونه ویل چې منصور حافظ القرآن و د هغه په سینه کې د الله تعالی پاک قرآن و د دې نه مخکې مونږ یو ویډیو وکړه او مونږ دا وایو چې په صورت عمران کې یو لفظ مس پرنټ شوی دی لن دغه مونږ ته چا ښودلی خو دا مونږ ته دغه شان حافظانو ښودلی د هغې د وجې مونږ ویډیوګانې وکړه چې 55 بټه 3 کم کوډ نمبر د قرآن مجید دا چې په هر ځای کې دا مونږ لرو رسوي مونږ ته خو پته نشته مونږ خو جاهلان یو مونږ ته خو د انډر پلې پته نشته مونږ ته د خصت پته نشته مونږ ته بغس پته نشته مونږ ته خو د دې پته نشته چې خپلې لور خور له به خپل جایداد کیسه څنګه ورکې دا مونږ ته دغه کاریان صاحبان وایي مونږ ته زمونږ موز ټیک کوي بیا چې دغه کاریان صاحبانو باندې دغه په سینه باندې ته ډس کې دا ته په هغه باندې ډس نه کې دا ته په قرآن مجید باندې نعوذ بالله ته ډس کې ځکه چې دغه په سینه کې د الله پاک کلام ویم نن تا د سعد نه دغه کشر رور واغشتو نن تا د انس نه دغه مشر رور واغشتو منصور نن د هدایت کاکا کم چې د منصور کاری منصور والد صاحب دی ویل کیږي چې یو تبلیغي دی تبلیغي څه کوي تبلیغي خپل بستر خپل چینک خپل د لوخو کم سامان چې را واچي خپلې پیسې لګي درې ورځو له شرې له څلوېښتو ورځو له څلورو میاشتو لاړ شي کلي په کلي ګرځي هغه څه وایي جومات ته راشي مونځو کې خپل مونځ ټیک کې ستاسو پر مونځ کې غلطي ده نفرتونه پرېږدی ګاونډ سر ګاونډ کې ګاونډي له خپل خاک ورکې د هغه خیال وساتئ کوم چې یتیم دی په هغه په سر لاس کې دی او کومه چې تور سره ده د هغې په سر لوپټه کې دی دغه د هدایت کاکه دغه پرچار و د امن پرچار به کو کور په کور کلي په کلي به ګرځېدو خو ناخبره وو چې په دې معاشره کې داسې ظالمان خو هم شته چې دغه بچی چا چې خوشبوی شروع کړه د شپږو ډزو په سینه دغه ښکار شو دونه ظلم نو پکار دونه زیاتې نو پکار نه دشمني شته هدایت کاکا تبلیغي دی او تبلیغي کاکا چې عمرلم پرې محله کې تیریږي ځوانانو ته وایي هلکه بند کې دا لډو بند کې دا ګپونه بند کې دا بیټک راځي مانځل راځي اګه کور تم راشي نو زنانو ته هم دغه او کو داسې پلار امر تیریږي بیټک کې مجمع نستې نو ورته تاسو لښ پک کلمې درځي نن دا ها هدایت کاکا سوې د شپږو نمبر په ځای د شپږو ګولو ښکار شو دا غسیله چې نن درې مده دغه مشران راټول شوي د خر سپینګری سترګې سرې اوخ کې تیر روان دي اوخ کې ولې روان دي د ځوان د امر چې وی دا ډېر درناک وي په دې باندې زمونږ د گاوند د تروریان هم ډېر جاړي زمونږ د سپینګیرم په ډېر جاړي ځکه چې دغه ځوان نه انسان ډېر تم او دا بچ ډېر په سختو باندې راولوي ځکه چې دا به د ډېرو شرمخان نه پرې سوسایټي کې ساتي پرې خپل چاپلچا کې ساتي د سیلې نه د توپان نه دا غلطونه چې دغه بچي بیا روز یو بیا چې کاری منصور په شان بچي چې کم حافظ القرآن او کم چې
گشت لپاره تل او په گشت کې تر پاغه باندې ځکه دا ډزه تا په یو داسې کس باندې وکړ چې هغه د معاشره یو معمار هدایت کاکا را سره موجود دی. ابھی سر یو سو خبر ہے کم اللہ سر ادا کاری منصور سے والد سے موجود ہیں ہدایت کا کاوی نہ تفصیلی چیتے نو واقعی تپوس کو کاکا سا سوچا سر دشمنی گاوان کی اصل سخت خبر یار الحمدللہ چا سا نہ دشمنی شتے نم سا چا سا سخت خبر رشتا نم سا دا سا خبر رشتا چی پاگی کے لگا دا اشتیلو مشتیلو خبر روا دا سا زمان الحمدللہ چا سا نم سوک راقلو چی منصور چی دے چا سا رے سخلو والی یا مرگیر سا سا چیم لگا پا دا غیوانا نم دا درے مورز دا چی سوچو نکو دا سا سو کمرانے لے چی ما سا جگڑا کلو دا سا سو کمرانے لے چی پلانکی سا جگڑا کلو پرونے لے کلا سا قول لکان را لگی نم تا پوزو نزان نزان لگو کلو اگے من ویچ کیندے سے یا دے جگڑ مارو یا دے چا سر تو جگڑا کلو یا سکلو سکلو اس پر پتہ نہیں دا جوی پور شپک بجے دا وکی شی دا پین دے منٹ کم شپک تقریبا 3 بجے من کو بیا مشورہ ور تبلیغ اگے سر بیان میں نو رغو شو بیا دے کو نہ شربت رلو بیل کمے کو بل جی کے راولو بیا دے تو نا کی دیر سے بار پیا سب سی ہوا تھا او چے یا دے آئس کریم کس لے ہوا تھا جو واپس رات نو بس اڈز شو موږ داسې مقام چې ور ووتو جومات نه بدي دغه شان پروت وو تاته چا وګ چې منصور باندې ډز وو هیڅ چا موږ مخامخ ډز وو سر په خپل نه ووتو کنه سر په خپل مخ چې بل څوک به چې ور نه منصور وو نه کوي ځنه کته کوي بالکل خپل نه ځم کنه کار من دماغ نه کو سر د خارې دل نه چې دا سې صاحب سې کتاب سې چلو شو ای پایر شو ای پایر شو یا موږ خپل نه کړې سي کسان په موټر سایکل نه کړې زو کوم موټر سایکل ته وخت ولسې یو څو قدمه فاصله کو نه پورا دسه جان ونه شاته مولې درس مخه نم لګیدې سي دا هم تکي شو پورا پتهونه لګیدې چې څوک دي یار عمرونه دا غیم دسه 16-17 یا داسې سب نام دسه کم عمر ورسې غلط کسان نو بل خو نه کار غو کم چې دزوالو دمان چې والے دسه دیر سي با اوس من دا غوالو هغه پسې زما لري ترځوي چوکه ته چې منصور وی کته دا ورز دزي وسو چې نګره وته دکان نن نو وته تاسو ته مانځه پرتا وا دکان کې سیام د خپل حفاظت د پاره او هغه بس منډه منډه ورته زمزې په کومه خوبه چت روانو دزو سراغ موټر سایکل ته وخت وسیده لاړم ته او تخته د تاسو مقامي اس ایچ او یا کم د چوکې تانه دار چې یا ډي پي او سي د سړا سب الحمدلله غي غرت ډیر تسلیم را کوي او راغلیم دی او مخ راځم پولیس الحمدلله خو الکت یو ختیز دی مختلف قسمه لګه ډي پي او سي په مراد په خپل ملاو شوی دی راغلی دی ډي سپي سي او وسه چې زه کوم زیرازی او دا سپیشل وانچ باندې راغلی و دا منډه تلوي بس من تخپل هم لګو مشکل نه غیته هم لګو دا کول مشکل لګنه من ته پته نشي زموږ دښمن دی او غیب او منډه تلوي لګیا دي من غینو منډه تل ښکاری نه الله دې کا کا تاسو ته انسان ملو شه نو تاسو سره په دې غم کې شریک یو استا سودا غم خو مونږ لر کولی نشو خو مونږ په دې تاسو سره شریک یو مونږ به کوشش هم دا کو د خپل مایک په ذریعہ خپل کیمرې په ذریعہ باندې چې دا کم ظالمان شي زخه امور پلار ته مم چستا بچي بار توزي وزن سر په بڑا باندې تمنچو وړین ته د تا پوس نه کی چزویا ستا د عمر چری د شپارس کا د ستا د قلم دی دا عمر ستا د پنسل دی دا عمر ستا د تمنچینه دی لک شانته ته پوس د خپل بچینم کو چکاله ته پوس نه کوي نو بیا به د شانته یو پلار درته وي بیا به د شانته یو عمر درته وي بیا به د شانته د سات په شانته یو مشرور چې دغه پستور کی اوخ کی وي دا اوخ کی با تر قیامت وی کلم چې د جمعې ورځ راځین د دوی په کور کې با خوشحالي نه وي د دوی په کور کې و ماتم کلم تر کومه پوښتنه دوی زندگی د خپل مقامي ډي پي او صاحب زید الله صاحب نه د حکومتي واکچار نه وګړو نه دا وینه هم دا غوښتنه کوم چې زموږ دغه بچی ته یو لبس ملوشي او هغه لبس دی انصاف انصاف ملوشي د یو انسان قتل د ټول انسانيت قتل دی حافظ القران چې دین دا وزن سر لس کسان چې دی جنت ته بوزي دلته داغه ولار د ترزوی دلته ولار داغه والد صاحب دلته ولار سات داغه مشرور دلته ولار داغه کشرور مبین مجيب دلته ولار داغه تر خالد لالا دا لس کسان دی دا وزن سره کاری منصور د قیامت پورس کله چې روزه محشر ولګی ځان سره به بوزي زکه چې هغه د جنت مرګ وا خلاړ خو هغه کسان له پیغام ورکوم چې ډس کړي دي چې کله عدالت لګي تب اس جواب ور کې دلته دا کلی دا مشران چې راټول شوی دا کشران چې راټول شوی نن چې د خالد الله پستور کو کیو کړي نن چې سات جاړي نن چې مبین جاړي په دغه قبر باندې ځان غوړي او دلته نن چې د هدایت کا پستور کو کیو کړي اغه یو پښتنه کی
چې اخر پس چې اخر پس زما بچی کاری منصور چې شپارس کلنو او یو پرچار کو هغه پرچارو چې منزل راشي هغه پرچارو چې خپل بچی ته سبق خوای هغه پرچارو چې خپل بچی ته الف لام میم خوای هغه پرچارو چې خپل بچی ته الف بیت خوای او ته هغه په بچی باندې چې کله هدایت کا خلکو ته شپږ نمبر خولي او ته زید هغه په بچی باندې شپږ ګولې وره نو دا ټیم کې وزن چې به وخت قیامت په دغه کور کې چو سونم یادې بچی سر خبرې کوم یا سات سر خبرې کوم یا ته خالد لالا سره پیسل ولر د هدایت کاکا ولر یو سر چو سونه خبرې کوم د دوی به خبرې نه وي د دوی به صرف جړا وي د دوی به صرف ویر وي د دوی دا زخم تازه دي نن درې ما ده هغه هغه قبر باندې هغه وبه وسه پورې لاو چینه دي زه هغه هغه غټ پیجونو والته ویم چې ته د خپل چینل یا خپل پیج د پښتون دپاره د ظلم دپاره روته او د خلاف جنگ کې جهاد کې نن راشه کټی ګړې میاګانو کلی ته چې د هدایت کاکا په کور کې ماتم دی ورته هغه انصاف غواړي هغه د خپل بچی ګنا غواړي چې زما د بچی ګنا څه ده څه وی فیصله بس نه سپینه ګنا نه تور ګنا بس ګل په نام شوم دغه سار باندې تلی ته الله تا ته به انصاف ملاویږي تا ټول تا سر ولاړ داستا مټې موږ چې راغلي وستا مټې وستا بچیانو ستا د منصور زین نشنی وي خود سا د منصور د پاره به جنگي کو چې کم خدا پورې بزي نو زوب اور پسې کو دا سارم پکې زی کور سر چې سونه توان هم لګیا ب خپل لګو خپل پیغام خپل خالد لالا وختي داسې خیران ګوري استا شکریا دا کوم چې تاسو رااله موږ لا خلک ولی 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 تاسو ټم پټولې ما ته په موقع باندې پټولې کې چور رسید ما نه را پریوته ته دا جمعه سره یې زه خپل دکان کې وم ها ای زه ستاسو په باندې حکومت وخت ته ریکوست کوم چې راشه موږ سو ودرېګه اتریږي به انشاء الله سونه دې خلاف आवाज چت کې مونږ خدای نه شو کولې زه کو ټوپ کرو چې تم ماته اوته دشت گرد بیا وې ترا شستانه زو سوال کوم ریکوست تا کوم دلتا د ټول کلی ځوانان ټول شوی دي او هغه هم دک شانت خیران دي چې دا منصور پس لاړو پکه مو ګنا باندې لاړو دسه چل کړي څنګه چې دا خالد لالا وې چې زه ټوپک ته لاس کما زه به دهشتګر شم دا غینه مخ کې چې زما لاس ټوپک ته رسی نو دا غینه مخ کې د قاضي قلم هاغه پانه تورسی پکه مو پانه چې دخت تار لیکلې وي د هاغه تور مخو د پرغه دوا چې کم شپک ډزه کړي په منصور باندې هغوی ته هغه سزا میلو شي چې بیا چرته یو داسې ناولې راپانه سي او زمانه یو داسې بچي خمیش خمیش ته پاره خاورو ته ونه سپاري دا خلک ولې خلک وژنې په دوی څه شوي دي عقلې پخو کې دې کسر کې واښ شوي دي عقلې پخو کې دې کسر